نو زکه ته تو ویم کنه زه د سی بلاله چ خزه غواړم بلاله چ به مطلب به غرضه ته دا څه زه غواړې؟ ما چې بس سایکل راسه یو دې ته زو ما چې راوخه چې زو او کړنګ کړو تکړنګ کړو تکړنګ کړو ته روانه مو دراسه ناشته آ زمانه لاړې چې کوم تلټه نشته نه اساسه. نه والله که به زه مواده وکړم همدې لنډر ځان مړ کو مړ دې شم چې فارق نه کوي خو چې ما ته لالچ خو واده کړه ته ځان ما ته څه دلته کو کو جوړ کړه دې ته واده کړه ما ته پتا ده. ما چې واده کړه ودلته ما وکاله تیرول ولې زما دماغ کې ډس شوی نه خو هر څوک تیرې امارات کې اته داسې کاله کسان زه پېژنم چې 10 کال 12 کال نه ځي خپل ملک ته چیتا خزې بچي هلته دي پاکستان کې. څنګه خزه بچی هلته دلته څوک 12 کاله تیرې خزه بچی هلته څه کوي ولی ولی غر کوي دلته تیرې خلق خپل ټایم تیرې ولی څومره ټایم تیرې 12 کاله په ستاسو مخ عمر ده څوک تیرې شاکیل ستاسو عمر ده زما دوه کام 1.5 کاله دیش مطلب 30 ده 30 ہے هاو کنه زه په خپل 10 لاس کاله کټ راځه پاتې درګه خبر ته لاس وه ګوري زه خپل لاس کټ کوم کته 30 ہے ولی 30 نه 30 نه پاسه ہے زما خبرې ته غوږ ونیسه مړې 320 پرې ده 1.5 کاله مې تیر کړي کنه 30 سال او 60 سال زندگی ده 1.5 کاله راځه ته مرګرتی کې تیر کزه بس اسې نم تخته کېږم بیا پوهېږې وا خدایا پاکا آی های سبو امزه ولې ته څه وایې ته د څومره کالو یې ته 50 کالو یې که څه تو 40 پلس سی پلاس ملاس باندې دې نه پوهېږم صحیح راته ووایه څوک یې ها تو 40 ای 40 څو 40 پلس پورتي مطلب څه شه ده 40 پلا الا الا محمد ما نه تمه بنره خبره باندې قسمونه ما خوري خدت چې نه ویلی چې 27 قسمونه سال عمر ما خدت نه ویلی چې قسمونه اخرى 27 28 سال عمر مې ده تا دماغ خراب دي 94 پیدائش مې ده ولې دماغ دې خراب دي ځان دې رانه جوړ کو چې د شپې تاو کالو لا خا د ځان شپې تاو کالو ته څه ټکي خا وعليكم السلام خطاب څنګه زړګه دا خو خطاب نه ده نه نه خطاب دا ته یو کې ولې خطاب نه ها خطاب ډېر مداوش ونه راغله خطاب اکلی کې ده اکلی کې ده افغانستان کې ده والا نه دراغله چټای باندې ده او وای او خټکا نه راغلی ډېر مداوش ولای څوک خټکا سندل او په نن راغلی و خو زه ته خطا پتا شو نن راغلی و ما سره خو نخ کړدلی ولای نه نه راغلی و خټکه راغه راځي هغه راځي خو پته نشته بیمار و ما سره بيته شي ویل بیمار بيبو نن خو زما مسج نه ګوري. ویلکم شاه عزیز ویلکم شاه سوري قسم دې ډېر دلته ډېر دغه دي زکا څنګه حال دې عزیز خاين باندې کا په کمنټونه چې غلطه خبره کوي لکه غلطه خبره او ته مکو دا ډېر خاجي نه ده په ایمان تا خو کله کله مال راځي ته ډېر لایق هم نه راځي دا اورډر زبردست جی نه ده یو ځل ان پالو کړه مو مسر ان فالو چا کړه دی وای چاته دا باندې په ماډه را ګرا ما سره سوګ لیست کې راشي کنا فالو والله که زه ان فالو کم زما کې دانشته زه نور خلک کوم دی نه ما ته پته نشته نور جیانو خه کوي استادی کنه دی خو زما خه دانشته چې یو ځل انسان فالو کم بیا ان فالو کم آی فیل دا ډېر روډ دی ډېر تکبر غوندې په شانته ته هم الحمدلله ما دا خبره ما ته وره فن را کوي دا سونه خبره ته دی غوږ دی والله ډېر زیاته مې خوخه په ایمان ډېر زیات را باندې ګرانه یا خزړه باندې مړه خزو څه د څه مرګرته نه کوم تا ته ما چې ته په ان بوکس کې څه شای کړی دی یو ګول مې چې ته درشن کړه والله که ته تاسو مې دا څومره ټیم شپږ څلور پنځه میاشتې خو به دې کیږي په ټیک ټاک نه نه ماسا او ما ته لګي او زیات دا تا ټایم ان بوکس کې ما اوس چې شې در لګلی نه نه
زه داسې سړی نه یم، دې خلکو هسې بیا خبرې ټتی پوه شولې. زه د هغه خلکو کې نه یم، زه خپل وخت تېروم، هسې بس مسخرې ډرامې کوم. ګوره نه ګیم هم دومره نه کوم، دا ګوره سپورټ راته والله که څوک ګل هم راولي. خا خا شکیل کو بولو عثمان کو ان بلاک کرے. اسرار احمد تھینک یو. میں کچھ نہیں بول سکتی، اس کی اپنی مرضی ہے بھائی، میں اس کو فورس نہیں کر بھائی سکتی. تم آئی لوگوں نے تھنک کنزلی کڑی کا نا کنزلی اس دائی نے دائی اس پیرا لے گی بارا والا اسی تو رہی کو ما گورا ہوتا کہ تو رہی میں کو بے بدلتا کنزلی کئی خلق کو کنزلے مکہ وئی مطلب کنا پا کسو ملائی گی پا سپیم کنزل مر کو علی کسو. نظر دا بیم بلا کوم بیم بلا کوم والا بے زدان گورم چی دا ما پسی را لے گی کچا پسی لے گی تاسو دا دارے کنزلے کے مکہ بلا کرنے وئی، دے کنزلے مکہ وئی لائف تا رازائی گپ شپ انجوئے کوئی کا تاسو خپل نہ کیشن نور چا تو زڑ سے ضرورت تے خپل گناوانے کے نور اضافے کوئی ځان را تاسو. باندې بلاک کوي نو بیا به ما ته سپي را ونه لګي که ځان را باندې بلاک کوي نو سپي را ولګي. خا ها او دا الکا پیسې زانتی دي نه وي یا منکلا چزا انتی ام بیاس بیا انتی وسو کی قسم ده نه نه چپلو نه مخستی خپه میټوله چلکی چلکی شوه اف سم کوم دې سوزی. ته دا چاپاړې وخه ها نه مورې نه ده دا یو کاج نه کړه هیل هیلز ناس مخستی پیرانی اغه نه مخپه ټول چلکا چلکی چلکی شوه اي سوير. دا دې دا دې تھینک یو انور. مننا راشه مننا بچا میں نہیں باقی وردانګ انجو. پیدا دوا او کسان نه پالو کړي کنه 334 سړی دا وردانګ کډاو. ها زه سړی وچ بلاک کوم زړګه ګوره ماته سپی میراون لګه ډبل ټاپ کوي مانن ڈبل ٹیپ کوئی قربان، ڈبل ٹیپ کوئی پلیز. ٹیپ ٹیپ ما پر دوائی لائک سعید شیئر ابھی کر بہت رہا آیا ہوں. ہوں سلام علیکم، گیم قبول کر مولا لیا. گاؤں ماما وعلیکم سر پتہ السلام، نہ سر بخیر. لاٹ لاٹ یو سبح خوب راز بے بخیر سا گپ لگو سعید دا آخری میچ تے بیزا ہو خوب کا زم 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 سبا کار دے بارا خوب جاؤ شو. ہیلو مائی ڈیئر، ہاؤ آر یو؟ الحمد آخر للہ ام طبعا سولت گوڈ. بجیش بھی دلتا ہے اولس بجیش شاکر بھی بے بخیر شاکر سا گپ لگو تھینک یو. سلام علیکم. سلام انشاءاللہ مسٹر احد. احد تھینک وعلیکم السلام ټول ته سلام دے زرګا الله مباد در خوشاله اوسې عثمان، بریالي اپنے اوسې آپ کو کیوں اتنا نیچے کر رہے ہو آپ؟ خلاص اگر وہ نہیں چاہتا کہ آپ کو ان بلاک کرے، لیو اٹ خلاص. کیوں آپ کسی کو فورس کرتے ہو؟ عثمان کون ہے کم یا عثمان دے عثمان سلیش جانی دے نو. عثمان سلیش جانی تو وای تا ته دی او گفٹ رول چې زیدل توینم ستا په لایو کې چې سر ته کلیک کم به بین بلاک کم ما ته څه پتا لګی دا کم یو مین با زه عثمان نامه څه پی جانم اچھا آپ نے سن څوک لی مین بلاک عثمان کم بھائی، آپ نے سن لیا کہ اس نے کیا کہا؟ ماں تو خونه لگی چاو غریب سره دورا گنجائش ته چې ماته گفت سینڈ کی خو گفت انا وته ته دلته سیم کا ستا دی نامه سر ته راشي چې بس به دین بلاک کم که بلاک کو کنزل بنا کہ کنزل کے بہ دے ڈزو ما بہ دے بہ با صحیح دی بلاک کو بہ دے نہ رو باسا سلام علیکم. سوئی سلام نہیں لکھا لسم سوئی چگے سوئی چگے ٹرا سنا ٹھا وعلیکم گائز السلام پلیز ڈبل تعالو ٹیپ کنو ایٹلیسٹ. دار ایک تو منٹ سڑکا تو میں جیتوں. پلیز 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 پلیز. لو جی باسا بس سعیدہ شکیر انشاءاللہ تزا خوب کا خپا بنا نه چې رکھو. زړه کا په څه لګوم به بو واده نا ته نه نا دروښته څه واده نا په خفګان نشته، ته پتا چې زما خفګان نه زو بیا چیرې چا سر ناراضم خو زما خو ډیر مننه ته پتا زما عادت څنګه ده. الحمدلله تر عظیم نه دومره لایف نه راځي مړ دا اوس را لیم لایف خوش راځم ما راځم ان شاء الله ما ته ټایم ملایي کی زما راځم. سعید ازا وکړه ها سعید اوکے، ځان خیال ساته. اوکے الله پامان. ډیر مننه ډیر